بېواکه د یو قسم خپلواکي نه ورکوي زما وطن له هیڅوک ترقي نه ورکوي دې ښار کې ښه بلا په زول خرچي کېږي خو ګرانه دې ښار کې څوک مزدور له دیاړي نه ورکوي راځئ چې عام وګړو موږ ټول یې ملاتړ شو یوازې دا سړي به قرباني نه ورکوي چې چاله به یې ساتلو هغه نشته هغه مړ شو مزه ځکه په لیچو کې بنګړي نه ورکوي ملګرو سلامونه او مینه په دغه تمه چې ټول به ښه جوړ به نن را سره ډېر ښه شاعر ناست دی نوی دی چېرته مرکې او داسې سوشل میډیا باندې نه دی راغلی خو ډېر ښه لیکوال دی ما چې ته شعرونه واورېده ورته مې وویل چې یاره ستا شعرونه د ریکارډ کولو وړ دی او ستا شعرونه ریکارډ کوو نن را سره عظیم خان عثمان خیل ناستی کوي او عظیم خان عثمان خیل چې کوم دی دا د ضلع مومن تحصیل انبار یو پسمانده علاقې سره تعلق ساتي عظیم خان عثمان خیل دی د زمیندارۍ کار کوي زمینداره کوي پټو کې کار کرونده کوي خو ډېر ښه لیکوال دی ډېر ښه شاعر دی دا شعرونه تاسو واورئ او ټول په کمنټس کې راته به ووایئ چې سړی څنګه سړی ډېره زیاته مننه نادان صاحب او ډېره مننه ستا کومه چې موږ له دې ټیم راکړه ښه نو څه به وایې دغه پښتنو ته بس شعرونه بس دغه شعرونه دي الله دې وکړي چې د ټولو خوښ شي غاټول چې په کمڅو کې د ګلاب رسته کېږي خمار چې د ښایست ډېر شي شراب رسته کېږي او زموږ په وسایلو د قبضې ټپه کوي خو زموږ د مسایلو نه جناب رسته کېږي زموږ په وسایلو د قبضې ټپه کوي خو زموږ د مسایلو نه جناب رسته کېږي او زما د پارلیمان په زړه کې دغه حسد پروت دی که ماله ترقي راکړي پنجاب رسته کېږي ډېره زیاته مننه زما د پارلیمان په زړه کې دغه حسد پروت دی که ماله ترقي راکړي پنجاب رسته کېږي دا څنګه ریاست ته یو دا کمه باداري ده سوالونه رانه کوي خو له جواب رسته کېږي ډېره زیاته مننه او دا څنګه ریاست ته یو دا کمه باداري ده سوالونه رانه کوي خو له جواب رسته کېږي او غریب چې په وجود د بغاوت څادر راخور کړي بیا خان ورنامان غواړي نواب رسته کېږي غریب چې په وجود د بغاوت څادر راخور کړي بیا خان ورنامان غواړي نواب رسته کېږي او عظیمه دې سړي کې څه تیاره راته ښکارېږي عظیمه دا سړی چې له حساب رسته کېږي او دغه نور څه شعرونه دي چې ډېر مې وزغم او لګیا یم زغمم غم د زړګي په پرهارونو کې ګنډم غم وفادار دی لکه سپی راځنې نه ځي بیرته راشي که هر څو لرې شړم غم ډېره مننه وفادار دی لکه سپی راځنې نه ځي بیرته راشي که هر څو لرې شړم غم پردی ښار دی چېرته ورک راځنې نه شي وده کېږم د بالښت د لاندې ږدم غم پردی ښار دی چېرته ورک راځنې نه شي وده کېږم د بالښت د لاندې ږدم غم وجودونه زموږ وده ځکه نه کړي څه د ښکلو څه خراب کړو د غنم غم ډېره مننه او نور څه شعرونه دي چې راته شیطان واچوي زړه کې وسوسې مخې ته ارادې یې وکړمه خو راشي تقاضې مخې ته او پخوانو خلکو به یو لاس تر بله نه خبراوه اوسني خلک صدقې کړي د کیمرې مخې ته ډېره مننه پخوانو خلکو به یو لاس تر بله نه خبراوه اوسني خلک صدقې کړي د کیمرې مخې ته او خدای شته په زړه کې ارادې د درتلو وکړمه خو راته راودرېږي له تا کړي توبې مخې ته خدای شته په زړه کې ارادې د درتلو وکړمه خو راته راودرېږي له تا کړي توبې مخې ته او پرون تندي دې راته ساک سوکړک په ځمکه کې دي زما یاران دې ماته نه کېدي میوې مخې ته ډېره زیاته مننه پرون تندي دې راته ساک سوکړک په ځمکه کې دي زما یاران دې ماته نه کېدي میوې مخې ته د یو سړي په څلي ویر وکم او راشه متې عظیمه هره ورځې ځم دا دیرې مخې ته د 100 روپو کالتوس د کروړونو سړی واجني د 10 روپو پر هر باندې لکونه روپۍ لاګي او زمونږ د کوټې په چت د 100 روپو شرغشی د خان صاحب په یو وار باندې لکونه روپۍ لاګي ډېره زیاته مننه زمونږ د کوټې په چت د 100 روپو شرغشی د خان صاحب په یو وار باندې لکونه روپۍ لاګي او قربان شم د ډولۍ خوبونه مه وینه جانانه قربان شم په ورور باندې لکونه روپۍ لاګي ډېره زیاته مننه قربان شم د ډولۍ خوبونه مه وینه جانانه قربان شم په ورور باندې لکونه روپۍ لاګي
ای خیر دی اصیله یې وروسته ډېره قیمتي وي ای خیر دی که ونر باندې لکونه روپۍ لګي ډېر ښه یار نه ما قراره ژوند وکړو نه تا قراره ژوند ده جانانه په دې ښار کې وکړو چا قراره ژوند ده کنډرې د کاله او د ابۍ په خوا کې ناسته د دې نه بلا بل کوم وي سیوا قراره ژوند ده کنډرې د کاله او د ابۍ په خوا کې ناسته د دې نه بلا بل کوم وي سیوا قراره ژوند ده د سپکو صفتونه کړه درنو پسې ملنډې دې ښار کې که کول غواړې رښتیا قراره ژوند دنیا به خپله نه کړي په دنیا کې اموخته همدغسې به لاړ شي په سودا کې اموخته او د خدای د سوالاتو جوابات مو پرېښې نه دي اخته یو سر تر پایه په ګناه کې اموخته که کل نفس ذایقة الموت مو زړه ته کوز کړو جړا ته به راګرځو په خندا کې اموخته او سرکاره ستا طبقه شوه په رشوت کې ملویسه شاعر شه په جانان او په لیلا کې اموخته او زما په مخ کې غرونه ځکه سر کې دې راټیټ شي ابۍ مې ټوله شپه وي په دعا کې اموخته او عظیمه د قرآن نه مو ټیک ټاک غوریزه کړی واړه ځوانان زاړه شو په ګډا کې اموخته ډېر ښه یار دغه سپېره دغه بدرنګ دې موږ له نه راوړي څوک امن دې راوړي راله جنګ دې موږ له نه راوړي څوک اوس د هر څه نه مخکې مونږ په لمبو کې سوځو اوس مثالونه د پتنګ دې موږ له نه راوړي څوک پکې ټپه د ملالۍ چې پیللي نه وي داسې آهنګ او داسې شړنګ دې موږ له نه راوړي څوک ډېره مننه پکې ټپه د ملالۍ چې پیللي نه وي داسې آهنګ او داسې شړنګ دې موږ له نه راوړي څوک موږ دې نشه کړي په خوږو خوږو خبرو باندې بس د نشې دپاره بنګ دې موږ له نه راوړي څوک موږ دې نشه کړي په خوږو خوږو خبرو باندې بس د نشې دپاره بنګ دې موږ له نه راوړي څوک موږ ته ډالۍ دې د پوهانو کتابونه راوړي موږ یې نه غواړو لونګ دې موږ له نه راوړي څوک ډېره زیاته مننه موږ ته ډالۍ دې د پوهانو کتابونه راوړي موږ یې نه غواړو لونګ دې موږ له نه راوړي څوک عظیمه موږ له تقدس د پښتنو دې راوړي نه لباسونه د پیرنګ دې موږ له نه راوړي څوک بېواکه د یو قسم خپلواکي نه ورکوي زما وطن له هیڅوک ترقي نه ورکوي دې ښار کې ښه بلا په زول خرچي کېږي خو ګرانه دې ښار کې څوک مزدور له دیاړي نه ورکوي ډېره زیاته مننه دې ښار کې ښه بلا په زول خرچي کېږي خو ګرانه دې ښار کې څوک مزدور له دیاړي نه ورکوي بچو له دې په لاسو کې قلم او کتاب ورکړي بچو له دې په لاس کې مردکي نه ورکوي بچو له دې په لاسو کې قلم او کتاب ورکړي بچو له دې په لاس کې مردکي نه ورکوي چې چاله به یې ساتلو هغه نشته هغه مړ شو مزه ځکه په لیچو کې بنګړي نه ورکوي ډېره زیاته مننه چې چاله به یې ساتلو هغه نشته هغه مړ شو مزه ځکه په لیچو کې بنګړي نه ورکوي راځئ چې عام وګړو موږ ټول یې ملاتړ شو یوازې دا سړي به قرباني نه ورکوي ډېره زیاته مننه راځئ چې عام وګړو موږ ټول یې ملاتړ شو یوازې دا سړي به قرباني نه ورکوي بچو له دې تهذیب عظیمه ور د پښتنو کړي بچو له تربیت د انګریزي نه ورکوي ډېره مننه یاري کړه خو اول دې په یارۍ تجربه وکړه د وخت تجربه نه د زندګۍ تجربه وکړه او په جنگ نه و دا خلک په قلم باندې مین و دا چا چې د هوا او د سپوږمۍ تجربه وکړه او د خان د محلونو نه یې څنډه وکړه ګوره زما په یوه جونګړه نن سیلۍ تجربه وکړه ته چا له ما نه بیل کړې او زه چا له تا نه بیل کړم دا چا زما او ستا د بربادۍ تجربه وکړه ته چا له ما نه بیل کړې او زه چا له تا نه بیل کړم دا چا زما او ستا د بربادۍ تجربه وکړه خانان که د خانۍ په مطلبونو باندې پوه شو ما هم مې د دې خپلې غریبۍ تجربه وکړه ته خپل شهرت په مخه کړی راتللی نه شې زه خپل غربت مصروفه کړی یم اوزګار نه یم څه ټپو ته مې ډېر زړه کېږي خو څه وکړم اواز ویستی نه شمه څه وکړم فنکار نه یم په خدای یقین ساتم سړې تودې دې تېرې به شي خدای به غربت ختم کړي ټول عمر به خوار نه یم په خدای یقین ساتم سړې تودې دې تېرې به شي خدای به غربت ختم کړي ټول عمر به خوار نه یم څه چې په زړه راځي هم هغه مې له خولې راوځي راله بانې نه راځي ستا په شان هوښیار نه یم په بدرګه کې نیمایي لاره وهم در سره
چې ودرېدی نشم زه هغه بیمار نه یم. ډېره زیاته مننه. په بدرګه کې نیمایي لاره وهم در سره چې ودرېدی نشم زه هغه بیمار نه یم. خپلو فکرونو کې تاویږم د خپل ځان سره عظیمه شکر دی د یو سړي په لار نه یم.